السلام علیکم دوستانو، څنګه یو؟ ټیک ټاک. امید لرم چې خیرات ټولو ټیک ټاک وم. دا شنې شپېشتې دي او دا موږ تا ته خالي ښیو که نه، دا موږ کړي وو او بیا موږ دلته چې کوم نه میر ته ایښي وو، وچ شوي دي. موږ تا ته خالي شنه وښیل، شپېشتې یې موږ ته پښتو کې شپېشتې، پټو کې اکثر کېږي، دا خلک یې وي، ډېره ښکلې ذایقه یې وي. دکې دا واښه ماښه دي، دا ترې لږ صفا کوو موږ. دا بلکل وچ شوي دي، ها وچ دي بلکل. دکې واښه مې لږ تکلیف وي، خو موږ وایي دغسې وکړو چې دا موږ پاک کړو، بیا موږ ویډیو شروع کوو. راوړئ تاسو یې خوښ شي ماشاءالله چې خوښه یې وکړو. خیره دا موږ صفا کړل، یو ساعت میر ته کېږدو چې کوم زیان پکې وي که نه ایم ترې ختم شي. 10 منټه میر ته کېږدو موږ. موږ سویا ده دا هم پکې راغلی ده. دا صفا اوبه دي، دا مونږ خوټوو. اورې چې وخوټېږي بیا مونږ صابه ور اچوو. اوس اور ورپسې کړو چې د اوبو وخوټېږي. خواږه ډېره ښکلې ده. خوږې بیرې دي، خوږې. دا ښه راوچ شول، نمي چې څومره نمي ده پکې اتیسه شوله. اوس اوبه که څو چې خوټېدلي وو که نه، د اوبو خوټېدی. اوس دا مونږ چې کوم دی شورا کو شورا. دا اوس مونږ ور واچو، اوبو خوټېدلې.
دا مالګه ده خپل اندازې سره یې ور واچوو لږه دا موږ سپینه کړو یو 3 پلي دا موږ ویدا کړه دا ته یې ور واچوو دا وچ مرچ دی وچ مرچ دا انډي دي دا مالګه لږه په واچوو مالګه پنځه شپږ منټه سې ولړو که نه چې کومه غوړي چې پکې راسره شي ویم پکې راسره شي او دا صابه هم چې کوم راسره شي بیا یې کوزوو کړه بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ویډیو وکړه پخېدل وارڅه مکمل کنه طریقه او اوس دا چې کوم د صابه پاخه شول وانډه دا وچ صابه وانډه هم پکې واچوله پوه شو مکمل تاسو ویډیو کې وکتل هر څه پکې ولګېدل اوس دا ریډي شوه او دا ټیکاله ده تراونې والا اوس پې چیک کړو چې څنګه خوند دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دا انډه پکې وګوره دا پکې بالکل میکس شوې ده انډې پکې بیل خوند دی مرچاکي پکې بیل خوند دی وې صابو پکې بیل خوند دی بسم الله الرحمن الرحیم ډېره ښکلې ذایقه راغلې ده انډې نه بغیر دا شی خوند نه کوي په دا طریقه باندې تاسو هم پاخه کوم ډېر خلک یو شی پېژني او ډېر یې نه پېژني اوبه ډېر نرم راغلي دي او ډېر ښکلې ذایقه یې ده زبردست